تاسو په خپل موبایل کې څنګه معلومه وي چې تاسو په خپل شناختی کارت باندې د رور په شناختی کارت باندې د پلار په شناختی کارت باندې یا د رشتہ دارو یا د کور د زنانو په شناختی کارت باندې څو سیمونه بنوم شوې ګور اکثر زیاتې غپلې کیږي ساس پونو باندې سیم راوته په هغه باندې جس کیش اکاؤنٹ جوړ کړي واتس اپ جوړ کړي فیس بک آی ڈی جوړ کړي او خلک د قسم قسم بلیک میل کوي دوکه بازی سره کوي نو تاسو په خپل په اسانۍ سره په خپل موبایل کې په یو کلیک سره معلومولای شئ چې آیا زما 15 سیمونه بنوم دي 2 سیمونه دي په 3 دي زیاتو کسانو سره یو یو 2 سیمونه په موبایل کې وسای باقي ته نور پته نه زما موبایل باندې زما په شناختی کارت باندې څو سیمونه راځي موبایل کې ته طریقه کېما بالکل معلوم کړئ کوم تاسو د استعمالي هغه پرې دی باقي طریقه ته کېم تاسو هغه بغا طریقه باندې بند کړئ نو را به شي د ټول نامخ کې تاسو خپل موبایل یا لیپ ټاپ هر څه کروم بروزر ته راوشي او دلته به سرچ کړئ سیم چیک سیم چیک هم سرچ کو دلته به تاسو ته اولنۍ ویب سایټ راشي چې لري کړی دی سیم ان پرمیشن سیستم په دې به کلیک وکړئ چې په دې کلیک وکړو نو دلته به تاسو روانې اپشن درکړي سی ان آی سی نمبر تاسو به د شناختی کارت نمبر ورواچوي د چا چې چیک کوي د اقا شناختی کارت نمبر به ورواچوي مثال په تور زه خپل ورواچوم ګورو ته ښه دغه نه بعد لاندې ویریفای والا اپشن ورکړي دا به خامخا ویریفای کوي ویریفای شو ویریفای نه بعد به تاسو په سبمیټ باندې کلیک وکړي په سبمیټ هم چې کلیک وکړو تاسو بل ته یو لیست راوړی تاسو لیست به تر واړی او د کی ته جیز ټیلینار یوفون زونګ ورید او ټوټل نو زما ته وسوي کنه چې ستاسو دوه سیمونه پنوم دي او دوه سیمونه کم دي هغه جیز دي نو زه ته کسان د سي چې هغه سر دوه سیمه وسای او نور ته پته نه دي چې په 15 پنومې چې په 3 اکثر بیا ته پته نه چې دا اوس د کوم طرف نرمه تر اغلی او اکثر هغه پوه شي ویني خشاته په دوکا کې راځتلی نو کو تاسو به یو فونی او ټلیناری زونګ کوم د استعمالي هغه پرې دی باقي کو نه نو ټلیناری ټلینار فرانچایز تر راشي زونګ زونګ فرانچایز تر راشي یو فونی یو فون فرانچایز تر راشي او ورته و وې زما د سیمونه پونوم دي ماته نه دي معلوم دا رو باسا یا ماته خو کوم کې نمبر دي یا بند کړئ او یا رو باسا د ځان سره په استعمال کرا ولی نو تاسو ته بیا نقصان نه رسیږي بیا با کو تاسو به سیمونه باندې غلط یا الیګل اکټیویټیز څوک نه کوي نو په دغه طریقه باندې خپل ژوند اسان جوړ کړئ ځان ته مسالې مو جوړاوي او خپل سیمونه چکم دي معلوم کړئ چې چا سدي چا سندي څومره دي څومره نه دي الله حافظ.